یاران ولاتر یار اول ویدا تازه خبر طالبانو یو بی پیلوټ الوتکه غورځولې ده چې چیرته او څنګه نو جزئیات هم دلته وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. د افغانستان په هوایي حریم د پردیو هیوادونو بی پیلوټ الوتکو ګرځېدو ته د طالبانو صبر تمام شو. طالب ځواکونو زابل کې یو ډرون الوتکه نسکوره کړې ده. سرچینې ویلا معلومه نه ده چې یاد الوتکه د کوم هیواد ده، خو د زابل په یو کلیوالي سیمه کې راغورځول شوې ده. طالبانو رسمان په دې اړه څه نه دي ویلي، خو تر دې وړاندې ویلي وو چې د افغانستان هوایي حریم اشغال دی او پاکستان ته یې ویلي وو چې اجازه دې نه ورکوي تر څو د پردیو بی پیلوټ الوتکې افغان خاورې ته دننه شي. نور حال خپله په ویډیو کې وګورئ. یاران ولا تر یار اول ویده تا څو نه زره اخلم واري واري کاغه یو کښنی پلندارې ځنی وکم اټو اټو نه راوخ اشو بیخي غټه نه ده دا یې څرخ ده وا وی کی او وزرې ته ګوره 55 متره ده هر وزرې زه دې معاینه وغه روشان د اوسین د کوم بژاتا د دیو افغانانو د طالبانو غیر اقدام ستایلې او وایي چې طالبان باید هیڅکله د پردیو الوتکو ته اجازه ورنکړي تر څو به اجازه افغان فضا کې وګرځي. تاسو په دې اړه څه نظر لرئ؟ په کومنټ کې شریک او چینل سبسکرایب کړئ.